نوبل راوالا کنه نوبل یو تفسیر د تفسیر عثماني دا د شبیر احمد عثماني صاحب ده دیم پدې کې د الی کې چې په حدیث کې کوم راغلی دی د دینه مراد دی د روح سما د دینه د امی درته یو ځل مخ کې په خپل عبارت کې د سورې فاتر آیت تحت ویل وکې دا بہت سے جگہ مردوں کو خطاب کیا اس کی حقیقت یہ ہے کہ مردوں کے روح سنتے ہیں اور قبر میں پڑا ہے دڑ وہ نہیں سنتا اور بیا میں پہ حوالہ پیش کر لگا سنگ چی تت تک پیری پتوری اور باندھے وہ لگا والا استاد مشروم ملی چ دا شبیر احمد عثمانی صاحب دیوبند عالم داد احمد رضا موقف والا دے صحیح شو جی استاد جی دا کم روایت پیش کو داغی جوابوں نے تگورا کلی بھی بدر دا زما سرا رد المختار دے گور جی 143 صفحہ خاندہ دے کے ضرورت ہے داو گور ہوں رش دا خا دا صفا جی وگن صفائی پکار دی دا خا میری دا خا دا ہاں جی ہاں گور ہوتا گور ہوتا جی 143 صفحے تا گورا گور جی دے وئی و اما الکلام فلان المقصود من فقد اجاب عنه المشائخ ہر چی کم اگر روایت چی تا پیش کو دا دین جواب کرے دے زمونگا مشایخو مشایخ دا سوک دی احناف صحیح شو سوئی بی انہو غیر ثابت یعنی من جہت المانا دا دا جہت دا مانا نا ثابت ندے ولی وزالک لئن عائشت ردت ہو بی قولی ہی تعالی وما انت بی مسمع من فی القبور انک لا تسمع الموتا دا روایت چھ دے بی عائشی رضی اللہ تعالی عنہ رد کرے دے پا دی دو آیتونو باندے تاویل دا بی عائشی رضی اللہ تعالی عنہ نا رجوع ثابت دا دے وی ثابت نا دا حضرت جی دویم دا در تویم دویم جواب دا دے و انما قالہو على وجہ الموعظت للاحیاء دریم جواب دا دے بی انہو مخصوصن سلورم دا بی اولائک تضعیفا للحسرت علیہم بل دا دارک فتح القدیر رکا فتح القدیر فتح القدیر رکے لکا دا زما سر دے دلیل المشرکین دا دا شاہ اسحاق صاحب شاگرد دے دے پدی کی لکھی سب 87 کی اس کا جواب یہ ہے کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات میں سے ہے دا دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا خصوصیات ہونا دے داریں گے پدی کی ہم دغا سی خبر لکھی دا پر ایک جدا رکھا دا زما سر فتح القدیر دے 181 صفحہ کی لکھی وَأُجِيبَ بِأَنَّهُ غَيْرُ ثَابِتٍ یعنی من جہت المانہ بیا لکھی وَذَلِكَ بِسَبَبِ أَنَّ عَائِشَةَ رضی اللہ تعالی عنہ ردت ہو بقولی تعالی وما انت بمسمع من فی القبور دا روایت بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ رد کرے دے دا حنفی عالم دے دا دیو دا کتابوں نے میں پیش کرل چی دا رد شوے دے بل دا چی تا اول کیوی چی دا معجزہ دا نو دا دیو دا پار داویم چی دے وی چی معجزہ چی دے دا غینا خا اول در تا داویم صحیح شو جی اول داویم گور جی دیکھ دے لکی وہی دا بے ان ظال کا کانا معجزۃ اللہ تام لول وی دوم وی ادا دا فتح القدیر اس را کا چداد را کا فتح القدیر را کا فتح القدیر را کا ذرا توسو دا فتح القدیر دے پل ترن کی بیا مطالبہ ہو کہ مفتی سے بیا واڑے کی سوری ور اللہ را بالکل وہ بے وے بالکل تاسو مطالبہ ہو کہ اندر ترن کی وہ دا دان دے ہن دارا کرے ہمارا فقرا کا معجزے دا پار ما سرزان حوالی کشتے خا گور جی دا زما سر فاتحی کا صحیح طریقہ دا 96 صفحہ کی لکھی وے دا چ دے دا معجزہ وا دا دا مولانا قاضی اسماعیل صاحب صحیح شو تپوس بے زان لو کہ جی لگ معلومات بے تا زان تا مناظر اسلام وے صحیح شو جی دا معجزہ دا گور جی ایاز بچا تا تا ایاز بچا تا تا دا ویلیو چ پ معجزہ کی دوام نہیں ایاز بچا دی ویلی پ معجزہ کی دوام نہیں او پ دی کیم داسی خبر اشتا دستا سو کتاب دے چ پ معجزہ کی دوام نہیں چ پ معجزہ کی دوام نہیں دا غی پوری خاص رست بیا زان عام دلیل نشی گر زولے ماشاءاللہ بیا رقم ال بخاری بخاری شریف زما سر گور جی ما چ کم دغه پیش کړو دری روایت میں پیش کړو دا زما سر سلورم نمبر صحیح مسلم دے او ما نه آیاتونه پیش کړو د دینه بعد چې دا روایت پیش کوم پدې کې هم دغه لیکي بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی انهم لا يسمعون ما اقول دا چې کله ابن عمر وی دی وقد وهل انما قال انهم لا يعلمون ما كنت اقول لهم حق ثم قرات انك لا تسمع الموتى وما انت بمسمع من في القبور بلغا بل بس را لما له دا زما سر بخاری شریف دے 567 صفحه کې اولنې دلیل دا سه دی
حدثني عبيد بن اسماعيل قال حدثنا ابو اسامه عن هشام عن النبي قال ذكر عند عائشه بابا خيرك لك انهم لا يسمعون ما اقول لهم وانما قال انهم الان لا يعلمون ان ما كنت اقول لهم حق ثم قرات انك لا تسمع الموتى وما انت بمسمع من في القبور بابا دي ورپسي حديث كم دقه سوي ثم قرات انك لا تسمع الموتى دا شپږ روایت شو اوس ايتونه چي دي ما نه ايتونه چي دي بلکي يولس ايتونه مي پيش کړيو ولسم کی تفصیل شو پے ولسم کی نو شے سورہ یاسی ایت نمبر 24 کے اللہ تعالی فرمائے قل اللہ یحییکم ثم یمیتکم ثم یجمعکم الی یوم القیامه تفسیر عثمانی کی ترجمہ گورا اگی کی دا ویل دی چې دا دوباره ژوند د قیامت پر ورځ باندې دے زما صغرا کی داو زما په صغرا کی داو المیت فی القبر صغرا ثابته او کبرا می داو وکل ما یکون فی القبر فهو لا یسمع عادتا پاغي می حوالی درکړی دی پاغي باندې چې زما سر اوس د سورې روم آیت نمبر 52 فانک لا تسمع الموتى دا دولسم نمبر آیت شو دیارلسم نمبر آیت هغه د صغرا د فاره فیها تحیون و فیها تموتون ومنها تخرجون دی کی چې ټول مفسرین خصوصا تفسیر معرف القرآن د شیخ ادریس کندهلوی اغیم لیکلی دا بیان القرآن نسرم پروت دے زر تخپل اس استدلالم کوم فیها تحیون و فیها تموتون و منها تخرجون و منها تخرجون په دې دنن قبر کې چې دې سړی مړ پروت چې مړی دا زما صغرا او کبرا دا چې هغه بیا اورینا او کبرا ما ثابته کړی دا دارنګ زما سره سوال لسم نمبر دلیل سورې اعراف آیت نمبر 57 کې دی فانزلنا به الماء فاخرجنا به من كل ثمرات كذلك نخرج الموتى د قصبه مونږ را ژوندې کو را وباسو به مړی مونږ به راوباسو مړی لکه څنګه چې باران سره ځمکه را ژوندی شي دغسې به د قیامت په ورځ باندې دا مړی مونږ را ژوندي کو راوبی باسو نو د دې نه هم دا ثابته شوه زما د صغرا دپاره دلیل وګرځېدو دا بل زما سره پنځلسم نمبر دلیل چې دی هغه د سورې احقاب آیت نمبر 5 الله تعالی فرمایي ومن اضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له الى يوم القيامه وهم عن دعائهم غافلون راکی آیت بیا راکی سر احقاب پانی حوالی راکی زر راکی مانا بس سیش پا دی باندی زمان سر دا تفسیر سمرقندی دے پا دی کلی کی من لا استجیبو لو الہ یوم القیامة لا یجیبو و اندعاو جواب نور کئی و اندعاو چکلا اوری ننو جواب بسور کی چکلا اوری ننو جواب بسور کی دارنگی دا زمان سر گور جی دا معالم العرفان دے دی خو گور جی پا دی کی دے لکی وہ جو روح اور عقل و شعور سے ویسی ہی خالی ہے لہٰذا ان کی کسی کی پکار کو سننے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا دا اوریدل بالکل سوال نہ پیدا کی اوریدل پک راغلل استا عند القبر و زما دعوة و عادتن او پا عادتن معنی ما دلائل پیش کرل ستا پا دلائل کم یو لفظ عند القبر نشتا که قلیب بدر و ایک عند القبر نشتا عند القبر لفظ پا کنید دویم دا غم موازی منسوسا و مخصوصا دی پا غی کی زمون کار نشتا زمون خبر پا عادت کی دا خیال کوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم مونی صاحب مسلسل غیر متعلق خبر کئی او مسلسل غلط بیانیم کئی خو زمون خپل دلائل و ٹیم پاتی کی گی دی وجن ہری خبر چ بار بار اگر تکرار کئی پورا فاتحہ کا صحیح طریقہ دے پیش کوئی قاضی سید اسماعیل صاحب لکھلی دروغ ہے ویلا الان کې د قاضی اسماعیل صاحب کتاب ختم شو په صفحه نمبر 81 باندې د دینه اخو زمیمه ده از جناب مولوی محمد الیاس خان صاحب حیدر آبادی یو مجهول سړی هغه په چا ولګوله قاضی سید اسماعیل صاحب دای دروغ ویل اول نمبر دویم نمبر دی وی ما دلایل پیش کړی دی وی څنګه چې تا از بچا ته دلایل نو دی بار بار ما وضاحت کوم مونږ چې په مناظره دی تنه ویل کی یو خبري جواب شوی بار بار دوهراوه دویم نمبر دی وی تا ویل چې څوک وایي چې روح اوري هغه کافر دی په توره کفر دی نو تا په عثماني او فلا فلا الان کې مونږ سبق ستا غونته کې معتزلی نه دی چې هغه د جسد سره د روح د تعلق نه انکار کوي مولوی صاحب هغه صرف ته چې د روح د جسد سره تعلق نه مني ان شاء الله هغه برته صحیح عبارت راواخلم هم د دقه کابر او اتفاقي عبارت به درته وکړم خو ما درته ویل چې ته بار بار ستا سره دلایل نشته رې چې مړی نه اوري د دې وجه نه غیر متعلق موضوع ته ځي مځ د هغې سره سره تعلق نشته رې دریم نمبر
دے ما تو وی من جهه المعنا ثابت نه دی او بیا وی کتاب نوم نور زی مفتی تو ابراهیم صاحب ورته دوز لوی چ نوم صحیح کرد دل مختار مختار نو کتاب دی نوم نه دی کتل او کتاب دن کولای پتم درته سره دا مختار دی مختار نه دی بونی سی بیا بار بار وی دا معجزه کی دوام نه یو دا معجزه والا وجل معجزه تی فلا فلا اول نمبر خو ما ویل چې اختلاف را روان دی په دې کې څه چا اقوال تا ته فائدہ نه درکې سری قران آیات وغه یا حدیث نه سوخه او دویم نمبر چې دا شرک دی په دې ټولو حوالو کې چې څومره ثابت دی هغوی د عدم سما قائل دی اختلاف را روان دی دغه افراد خو هغوی هم ورته شرک نه وایي مولوی صاحب څنګه چې ته تکبیر یې بیا ما د معجزې جواب هلته وکړو مولوی صاحب چې ولکن لا یجیبون به په څه باندې حمل کوي خو مولوی صاحب میده ډېره زوروره ده بس ډارې کې هضم کوي بیا وایي د ام المؤمنین قول هغه بار بار پیش کوي د ام المؤمنین قالن کې ما د دین لس جوابات مخکې ذکر لله په هغې مې کتابونه عقلن نقلن جوابات دغې ما وکړله خو مولوی صاحب اکه خبره وار بار راخلي بیا ما ته مخکې وایي ما چې ورته ویل وختي پوره عبارت ووایا اوس یې په خپل کې ذکیره ذالک لعائشته دا عائشہ رضی اللہ عنہ ذکر لے شو چا ذکر لے مجھول سے غیر سرا دی وجنا ام المؤمنین فرمائے نبی علیہ الصلوۃ والسلام لا اسمعون ندی ویل لا یعلمون ویل دی انہم لا اسمعون ندی ویل لا یعلمون خو ما پا غیبان دیم جوابات وکلا چا اس بچے العلم لا یمنع من السما پنجا حوالے میں پیش لے خو اگر دیم میدی حضم کلا بولی سے مخ کی بیا مولی جب سوئی وی بل اللہ یحییکم ثم یمیتکم اللہ بتا سو جندی کی بیا پا موجنے دینا معلوم مشور مولینا اوری ماشاءاللہ او بیا عجیبه خبره ده دا فیا تموتون او فلا فلا تاسو په دې کې مرئ نو دین ناوري ما حدیث پیش ان المیت یسمعو ان المیت یسمعو ما پیش لده وی میت ته لحاظه ناوري د الله پیغمبر فرمای میت اوري پنج پیره وی میت ناوري زه د الله د پیغمبر ومنم کړه سلوی خلص شیخ القران ومنم ته سلام تاسو باندې پرېږدم بے مخ کیدل ومن اظل مم یدو من دون الله مولوی صاحب دې کې لفظ د میت وخیا دا عند القبر وخیا د نورې دوت شرک وخیا مولوی صاحب په دې ځبه زه وایم چې ستا دلیل له خو که دغه نوی دا وې سره د دلیل مطابقت نشته لري ثواب به درته ملاویږي مولوی صاحب خانپوری کوا خو په ټیم به پدې ډکیږي خو دا ودی بنه ثابتېږي ما مولوی صاحب مخکې 24 دلیل ذکر کړی وو سلرشتم نمبر دلیل د درشتم ما ذکر کړو سلرشتم مسلم شریف جلدو صفحه نمبر 2387 پدې کې دوه روایت د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ هغه فرمایي اے د الله رسول تاسو څنګه خبرې کوي دې سره قال ما انتم بیا اسمال ما قول منو د تاسو نه خوري غیر انه لا استطيعون اي يرد علي شيء چې ما ته جواب راکي نو که معجزه تنوي بیا غوي جواب ولې نشو ورکولې دلیل نمبر مخ کې 25 ام په دویم سند سره هم دغه نقل کوي مان دي امام مسلم رحم الله رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل دیو بے ما انتم بے اسمال ما اقول منهم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل دیو تاسو نه خاوري ولکنهم لا يقدرون يجيبوا لیکن د جواب ورکولو طاقت نه لري دسی جواب چې باغی باندې ژوندې پوي شي مولوی صاحب دلیل نمبر 26 مسترم جلد 3 صفحه نمبر 32 عن ابن عمر ان النبي صلى الله عليه وسلم قال وقف على قليب بدر النبي صلى الله عليه وسلم بدر کوئی ترا گل تو درے دوغه مرداران تو درے ورزی تیری شوی دی هل وجدتم ما وعد ربكم حقا ثم قال انهم لا يسمعون ما اقول دیو اور انهم بشک دیو لا يسمعون خامخ اوری ما اقول اغس جزور تو ما دیو اوری مولوی صاحب عادتن غیر رات مولوی صاحب عادتن کته بدی کی وخیز تکلا دا الله دا پیغمبر نه حدیثونه دا انکار خاره خبره دا بس دا پدی باندې عمل دی دا او د پنځپیریا نورونو زه تاسو ته هم د الله بندګانو لږ په دې دلایلو سوچ وکئ په دې کیمرې په سترګې به تاسو وګورئ فیصله وکئ دا مولوی صاحب دلیل نمبر 26 27 موجم الکبیر جلد 3 صفحه نمبر 81 هم دغه حدیث نقل کوي فال وجد تم ما وعد ربهم حقا قال وجدنا ما وعدنا ربنا حقا قال عمر يا رسول الله عمر فاروق سو بيد الله رسول تاسو خبري کوي جسمونو سره لا ارواح فيها قال والذي نفس محمد بيده ما انتم باسماء ما اقول منهم دې تاسو نه خا اورید الله پیغمبر فرمایي دا مولوی صاحب زما سره مولوی صاحب دا زما سره مو جمل کبیر جل 4 صفحه نمبر 135 په بل سند سره نقل کې قال اسمعون كما تسمعون ولكن لا يجيب مستاس نم خاوري مولوی صاحب دا زما سره دلیل نمبر 28 ابو اوانه جل 1 صفحه نمبر 21 صفحه نمبر 71 مولوی صاحب مخکې عمر ابن العاص رضی الله تعالی عنہ خپل بچی ته وصیت کوي وای بچیا کله چې زم مړ شم نو بیا په ما پسې نه یه اور مرا پسې کوا فیدا دفنتمونی فی قبری کله چې ما په قبر کې دفن کوي کم قبر کې خاور والا کې فسنو علی تراب سنن ما باندې خاور هم بار کوي
وایو رمولی سیب فیدا فرق تم من دفنی کلی زمانہ دفن نہ پاریک سے فاقیم و عند قبری زمانہ قبر پخوا کی ودرے گئی قدر ما تنہر جزور سمر وقت کی چی آغا اخ زبا کی گی و یقسم لحمها و داغیق وقت تقسیمی گی حتی اعلما تردیز و پویگم ما اراجو بیو رسول رب بیزد رب استاز و پرشتو تس جواب ورکم فا انی استانی سو بیکم زبا پتا سر ڈاڑے ام مانوس کی گم با تا قبر پخوا کی مودرے گی زبا پتا سر ڈاڑے ام مانوس کی گم با زبا پویگم چی درب استاز و تس جواب ورکم مولوی صاحب دین ارکل چمانوس کی عدل ثابت شو علم ثابت شو مولوی صاحب سما په طریقې اولا ثابت شولا دا مولوی صاحب مخې زما سره مسلم نم جیل نمبر 1 صفه نمبر 76 دی مولوی صاحب امدا امر ابن الاس رضی الله تعالی عنہ روایت دی خپل بچی ته وای بچی کله زمړ شو ما پسې فلا تصب نی نای حتن ولا نار ما پسې اورو نای نو حق اونکی زنان مرا پسې کوا پیدا تمن تمونی فسن علی تراب سنن ثم اقیمو حول قبری قدر ما تنحر جزور و یقسم لحمها حتی استانسب دومره وخت زما په قبر باندې کله چې ما دفن کې ودرېږه څومره وخت کې چې یو اغزبه کې یو دغې غوښه تقسیمېږي حتی استانسب کوم زبر ډاډه کېږم پتا سره مانوس کېږم پتا اوس سره و انظر او ګورم به مازا اورا جو به رسول رب چې زه درب استاذ تر سوال جواب په وخت کې څه جواب ورته ورکم مولوی صاحب زما سره دلیل نمبر 330 سنن الکبرى جلد 4 صفحه نمبر 56 همدغه عمر بن الاس رضی الله تعالی وصیت کوي وایي بچې زما په قبر باندې به ودرېږي پیدا فرغتم من خبری زما له قبر نه پارې شي بیا ودرېږي زما په قبر باندې دومره وخت څومره وخت کې چې اغزبه کېږي فإني أستأنس بكم زو پتا سره مانوس کیم حتا عالم تر دی پوری چې زب پوی گم ما اورا جو به رسول رب عزت رب استاز د جواب ورکما حتا استانس حتا عالم نس بار بار در ته مولیسب مخی ترازی دا دلیل نمبر مولیسب 30 دے مستر احمد جلد 31 جلد 7 صفحه نمبر 316 دے دی وی فائدہ مخی ورته فائدہ رأيتموني كلا جتاسو ما ويني چه قبر بانده خورا امبار شوا نفقودو عندي زمان قبر پخواكي ودريغي قدرا نهر جزورين پس عمر وقت چي اغزب كيگي او وقت تقسيمي كي حتى استعني سويكم زو پتاسر ما نسكي گما زو پوئي گما چه درب استعوز ترس جواب ورکم دا كتاب الرو دي سبن نمبر 17 دا دقت حدیث دلان دي حافظ شيخ الاسلام لكي فدلا على ان الميت يستأنس بالحاضرين عند قبره ويسر به ميت د چسو کې قبر تخوا تراشی پاغي سره مانوس کیږي پاغي سره ويسر به مو خوشالي په دې سره تدق حدیث په بنیاد باندې وي سو کې وي شیخ الاسلام وي مولوی صاحب دا زمان سره کتاب الاثار دلیل نمبر 33 د قبر سوال جواب بار کی کتاب الاثار ازي کو مولوی صاحب د قبر سوال جواب روایت او د سماول موتاری وه حوالی په بشکم د حد تواتر تر رسیدل له سوالی درته پدغه باندې ان شاء الله د اسلافونم بشکم اکابرونم بشکم خو پدې کې کتاب الاثار د قبل سوال جواب والا کله چې میت په قبر کې دفن شي څوک وي دا اقبر المیت میت په قبر کې دفن شي نو څورتي دلته پرشتي ورته راشي ورته وي ما دینو کا اول نمبر ته پوسور نه کوي دی ورته وي مر ربک رب دې څوک دی فیقول ربی الله دی ورته دا نه وایي چې پنځ بریان ببره خبر شي رشیر پتو بدر باندې ولګی زه نه اورم ورته وایي ربی الله دا مرته نه وایي چې بره پنځ بریان خبر شي زه خبرې نه شم کولی خبرې ثابت شو ځکه کتاب توفت الاشاعت کې بدر پسې بیا ولیکي چې مړی خبرې وکړلې شیر کیا وکړو نو هغه ورته وایي هغه ورته وایي ربی الله زما رب الله درې تبوسونه ورنه کوي مولوی صاحب دا متواتر احادیث په دې باندې دلالت کوي چې کپا مړی کې دا او تاسو چوپ شئ کپا مړی کې دا اورېدو صلاحیت نشته رې طاقت پکې نشته رې مولوی صاحب دا سوال جواب والن روایتونه سراتن انکار وکا دلیل نمبر 34 زما سره مسعود احمد ابن حنبل مولوی صاحب د جیل 7 صفه نمبر 536 دیم ذکر کې موږ د حدیث دی وای په قبر کې کینې فیقولان له بیا ورته وای مر ربک رب دسوک دی فیقول ربی الله فیقولان له ما دینک فیقول دین یل اسلام فیقولان له ما ذر رجل الذی بو سبق فیقول هو رسول تفصیلی خبر ور سره کوي کده نه اورینو دا پرشته ور تر راضی کینې څنګه یو جوسی سره په جان سی سره او مکه بار بار ویلا ول پدی کې میت سقس ما حیات پکې رشتره دی متواتر حدیثونه انکار کوي ادي کانی سره سو خبرې کوي پتر یو کانو والا کانو سره څوک خبرې کوي ماشاءالله کی ژوند نشته رې خلک وای پاکل خانی کې داخله وکړي چې دماغ دې ټیک شي د الله پرشته ور سره خبرې کوي راځي ور سره دا دلیل نمبر 35 مسلم شریف جیل نمبر 2 صفحه نمبر 386 دے ہم دغه حدیث په باره کې نقل کې پرشته ور تراشه ورته مر رب کو وی قول ربی الله او نبی محمد صلی الله علیه وسلم فذلک قول عز وجل ثبت الله الذين امنوا بالقول الثابت في الحياه الدنيا الاخره دے مر او تبوسر نکي سوال جواب دلیل نمبر 36 سنن نسائی جیل نمبر 1 صفحه نمبر دے صفحہ نمبر 90 دے مولوی صاحب صفحہ نمبر 290 ٹھیک ماشاء اللہ بہت زبردست نو یہ خیر دے خبر کی کیا لگ رہا ہے خیر
نحمده و نصلي على رسوله الكريم اما بعد حضرت جی تا چکم دا پرشتو دا روایت دے پیش کو دا دے راہی ہدایت دستاسو دا سرفراز صفدر مولانا صاحب کتاب دے پدی کی پا سبا نمبر 128 کی لکھی دا پرشتو احوال جدا دی دا پرشتو دا احوال نا بریلے ملا اغا علم غیب ثابت ای او تصرفات ثابت ای نو دے وچی دا پرشتو احوال جدا دی پرشتی چی دی اغی امور الہیہ میں متصرف اور مدبر ہونے میں ہرگز قطعی دلالت نہیں ہے صحیح شو جی تدی خبر جواب دیو شو ثم اقیمو حول قبری دا مسلم شریف روایت ددی متعلق چی دی سمر روایت پیش کرل دا زما سر فتح الملہم دے دا مولانا شبیر احمد عثمانی سے اس گور دے پا صفحہ نمبر 132 کی لکھی وے قلتو لا ادری من اين فهم سماع الموتى د کوم زین دی دا سماع الموتى د دینه معلومه کړی دا د تا ته چا خود لیدا دا درته چا ویلی دی دا سوک دے مفتی شبیر احمد عثمانی صاحب بل دا خروج ان البحث دیو کو معجزو ته لاړی دی خو ګور حضرت جی دا زما سر اشرف الهدایه دا قلیب بدر روایت دو درې بار دی پیش کو توی چې دا جواب چې ورکی تے جواب ورکی نو دا سنگ معجزہ شوا نو زویم دا مولانا جمیل احمد صاحب دے مدرس دار العلوم دیوبند دے پہ 132 صفحہ کی لکھی وہ اس کا جواب یہ ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام کرنا شان نبوت کا معجزہ تھا دادا نبی صلی اللہ علیہ وسلم معجزہ وا او بیا ماتا تو ویل ماتا تا دا ویل چی تا پخپل ویلیو چی معجزہ کی دوام نہیں خو بریلیانو تا یو شان مونگ تا بل شان اب بیا چی دے بیا زان تا چی دے دیر مغرور کی گی ہم فزدر تداویم چی دو نمبری پریگ دی یو نمبری لراشی بیا بس ای خبر ای اس دا غین بعد دا خبر دوی چی تا دا شرک پتوی ولگولی دا دولس حوالو دا علماء دیوبند نمی ثابت کرل چی اغی تا شرک وی لیکومی تا چی ما شرک وی دا زما سر عقائد علماء اہل سنہ والجماع پدی باندی دا شیخ سلیم اللہ خان سے تقریز دے دے بس 78 کی لکھی فلاں نبی یا ولی ہماری تمام باتوں کو دور و نزدیک سے سن لیتے ہیں ہمیں یا ہمارے تمام کاموں کو ہر جگہ سے دیکھ لیتی ہے شرک پہ سما ہے دا شرک پہ سما دا دارنگ دا پا تقویت الایمان کے ہم شاہ اسماعیل شہید سے دا سی لکھلی چی دا شرک دے گور ورتا دور و نزدیک سے پکارے وکی دے جی اس پتوی تا گورا پا صفحہ نمبر 32 کی پتوا اور اس قسم کے باتیں سب شرک ہے دس قسم خبریں گور کا نجیدہ میں درتوی دور و نزدیک سے پکارے اس قسم کے باتیں سب شرک ہے دس قسم خبریں ٹول شرک دی اس ما حدیث ما شپگ احادیث پیش کریو او داغی سرمی سوارلس آیتون پیش کریو دا زما سر سنن نسائی دے پدی کی ہم دق بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ قول نقل دے دارنگی پدی کی دا حضرت عمر رضی اللہ عنہ قول نقل دے چی اغسوی دا وی مدر تکن خوکی دا قالو یا رسول اللہ اتنادی قوما قد جیفو یا جیفو یا جیفو دریون عبارات پکی صحیح دی فقال ما انتم بی اسمع لما اقول منهم ولیکن لا استطیعون ان یجیبو خب اول کی ورد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی دا غورتوی حضرت عمر رضی اللہ عنہ دا لاندی دا بل عبارت تے پدی کی دی چی بی بی عائشہ رضی اللہ اول دا حضرت عمر قول نقل دے بیا دا بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ قول نقل لے حضرت عمر ورت سوئی فقال عمر تکلم اجسادا لا ارواح فیہا تکلم اجسادا لا ارواح فیہا او دا متفق نزو خدا ویم بی آغا عبارت تے کم چی تالا ول ویلیو خود طرز استدلال دا دے چی حضرت عمر رضی اللہ عنہ ویلیو چی دا مڑی دی او مڑی چی دے پاگی کی روح نشتے نو اوری نو سنگ واوری دل نو سنگ واوری دل دا زما سر شپگم شو اوم نمبر دلیل شو اتم نمبر دلیل دا دے پا 320 سپکی فذکر ذلک لعائشہ فقالت وهل ابن عمر انما قال صلی اللہ علیہ وسلم انما الان یعلمون ان الذي كنت اقول لهم هو الحق ثم قرات انك لا تسمع الموتى دا اتم نمبر دلیل شو دا می درته دینه پیش کو تاوی چی ذکر ما در ته پاغي باندې بیا درې سلور حواله درکړي فتاوه دار العلوم دیوبند کوكب الدوري فتاوه محموديه چې دې درېو کې مې درته سیب خو د نورم ډېر حواله شته پاغي کې دالي چې بيبي عائشه رضی الله تعالی عنها انکار د سما نه کوي د ذکر لوجه چې دی د فعل مجهول لوجه ته استدلال چې دی دا غي غنشي باطل ولې
دارنګي دا وسو ګره زما سره ابن ماجه دا 104 صفه دا پدې کې دا لیکي عن عبد الرحمن ابن كعب ابن مالك عن النبي قالت لما حضرت كعب ان الوفاه اتتهم مبشر فقالت يا ابا عبد الرحمن ان لقيت فلانا فقرا مني السلام قال غفر الله لك يا ام بشر نحن اشغل من ذلك فقالت يا ابا عبد الرحمن اما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ان ارواح المؤمنين في طير خزر تعلق بشجر الجنه قالت بلى قال بلى قالت فهو ذاك اس استدلال تغورا کعب رضی اللہ عنہ وفات کی دو ام بشری خوال راغلا ورتوے اے ابو عبد الرحمن کد پلان کی سر میلاو شی زما سلام ورتوے ستا پشان نو چ لڑ شی قبر خوال و سلام ورتوے او نئی داوی چالک قبر خوال لڑ شی سلام ورتو کا کنا دویم دلیل گورا دا نہم نمبر روایت او پدی کتاب کی دویم نمبر دلیل چ لسم نمبر حدیث زما سر گرزی اغا دسی دے بل حوالہ کم دے دا جابر بن عبداللہ روڑے محمد بن منقدر والا زما سرا پنزن لسم نمبر آیت دا قرآن و مجید ناغد سور احقاب آیت نمبر 5 ومن اضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له الى يوم القيامه وهم عن دعائهم غافلون تا ویل چې پدې کې د مړو دا اورېدو ذکر نشته یدعو من دون الله دا مطلق او عام دی که نه دی چې مطلق دی دا ټول پکې داخل دی ټولو ته شامل دی او پدې باندې زه اوس حواله در کوم دا زما سره کشف الرحمن دی 15 نمبر صفحه ده اور اس سے بڑھ کر کوئی شخص گمراہ ہو سکتا ہے جو اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر ایسے معبود کو پکارے چې پکار دی اوږوی د پکار سره سما راضی چې سما دی ومنله پکار برازی جو قیامت تک بھی اس کے پکار کو قبول نہ کر سکے اور اس کے پکار کو نہ پہنچ سکے اور ان معبودوں کو ان مشرکوں کے پکارنے کی خبر تک نہ ہو پدی کی د شرک پتو در باندھے مو لگے دا د شرک ٹاپ در باندھے ہو مو لگے دا بل حوالہ رکھ دا کم یاد دا زما سر تفسیری کبیر دے سبا نمبر 6 کی لکھی توی چې د دینه سمانه ثابتې کې دی خو ګوره جی و انها بمنزله الغافل الذي لا يسمع ولا يجيب دا په منزله د غافل دي چې ناوري او نه جواب ورکي او په دې کې بیا وای په دې کې چې د ملائکه عیسی علی السلام عزیر علی السلام او اسنام پکې هم داخلي ټول په دې کې چې هغه داخلي بل دا زما سره تفسیر روح المانی دی په دې کې مدالی کې غافلون جواب او معنی کوي لا يسمعون ولا يدرون لا يسمعون ولا يدرون دا زما طرز استدلالو دا زما سر 15 آیتونه شو او یولس احادیث مې پیش کړیو دا 12 نمبر حدیث د ابن ماجه شریف 65 نمبر صفحه ده په دې کې دا لیکي دا دې بل زړه ولې دا نه رسېږي کم دې دا محمد بن منقدر والا دا نه رسېږي 15 آیتونه مې پیش کړیو او 10 احادیث دا نه ابن ماجه نه د محمد ابن منقدر والا روایت راوړوي زما سره 14 نمبر آیت دا دی هم ته وس دا وې ته وې چې مړی په قبرونو کې مړی دی او ژوند دی او سما د دې دواړو یو بل سره څه تعلق دی دا الفاظ دی وی چې په قبرونو کې مړی دی اوس ګوره چې ما درته ویلو زما د صغرا د پاره دا دلایل دي المیت فی القبر د کبرا د پاره مې جدا دلایل وي د صغرا د پاره درته جدا دلایل ویم د صغرا د پاره 14 نمبر دلیل سوره اعراب آیت نمبر 25 الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم سلور 15 تفاسیر سر دلته پراته دی غوي چې دی دینه مراد قیامت پوره زندگی دا پیش کم بیان القران راکا بیان القران 133 جلد 2 133 جلد 2 دے وی یعنی اللہ وہ جس نے تم کو پیدا کیا پھر تم کو رزق دیا پھر تم کو موت دیتا ہے پھر تم کو قیامت کے دن جلائے گا دا قیامت پورز بوجندی کئی دا زما دا پارا دا سغرا دا پارا دلائل دی شپارس آیتن میں پیش کرل واللسم سور آل عمران آیت نمبر 49 کی اللہ تعالیٰ فرمائی دا عیسیٰ علیہ السلام بارکی وی و احی الموتا بإذن اللہ دا غم معجزہ دا چې مړی بجوندی کئی دا نه چې جوندی بجوندی کئی
دا نه چې ژوندی به ژوندی کوي. دا زما د صغرا دپاره دلایل دي. اتلسم نمبر دلیل سوره روم آیت نمبر 20 کې الله تعالی فرمای ومن آیاته ان خلقکم من تراب ثم اذا انتم بشر تنتشرون. تفسیر عثمانی دا وګوره جی وای پھر تم کو زندہ کر کے قبروں سے نکال کڑا کرنا اس کی نزدیک کیا مشکل ہے. دا قیامت پر عورت دوبارہ جوندی دا زما د صغرا د پار دلائل او تا چی کوم اوایل تا ویل دا خبر متواتر دے. دا خبر متواتر تعریف اوکا او ما تے بیا ثابت کا. محمد بن منقدر والے یو من صبر اغم پیش کو رہی تم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مولوی صاحب توجہ غوان مرتا سو مولوی صاحب دا زل بے اوتی بوتی آغا غر دا غر وام دی کمزے و ڈب دی کمزے کہ مولوی صاحب سر دلیل خر تب شوی دی سم یمیتو کم سم یمیتو معلومی گی مولوی صاحب چا مولوی صاحب دا قبر دا حیات دا منکر دے و دا قبر دا حیات منکر کلی طور کافر دے خو موضوع هغه نه ده. نو مولوی صاحب سره به سما الموتا باندې څه نشته لري چې مړی اوري که نه اوري دا شرک دی که نه دی. نو مولوی صاحب ما له اول نه ویلو صرف خانه پوری کوي دلته ناست دی مولوی صاحب نه ګډ پته نه لګي په دې اخیرنۍ ګټه کې دوه پاتې ري مولوی صاحب لاسه ور وکړه لږ ښه په کلاره سه مولوی صاحب څه وایي. وایي د شیخ صاحب در صاحب لیکلي چې د پرشتو احوال جدا دي. نو مونږ ویلي دي چې یو شی دی خو دې کې دا کم ځای ثابت شو. ما خو د پرشتو دا خبرې اوري اله جواب ورکوي د اورېدو صلاحیت راغی که رانه متواتر حدیث سره ثابت. یو دویم نمبر دیوی د چا نه پهم کړی دی نو ما خو د نبی علیه السلام نه پهم کړی حدیث مسلسل پیش کوم. دریم نمبر بیا د معجزې غرټ لګی ما بار بار جواب کو. څلورم نمبر بیا غوی دور و نزدې سه دور و نزدې سه دور و نزدې خپل ګنټه خطیب صاحب نه وي چې څور سره نه وي غړه ټاله غځې دی. پنځم نمبر سم پنځم نمبر وای عمر رضی الله تعالی ویلی دی تاسو ګورئ وای عمر رضی الله تعالی چې په مړو کې روح نشته رنو څنګه واورېدل دی نبی علیه السلام ته ویلی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته جواب ورکو. مولوی صاحب هغه روایت مخ کې ونه ویلا لا ارواح فیها دی ویلا فقال ما انتم بیاسماء ما قول من نبی صاحب ورته تاسو نه خاوري مخ کې عمر رضی الله تعالی عنہ چې د قرآن نه خلاف دی د الله پیغمبر څنګه پنځ پیره نه وو هغه چې ورته ویلا ول آمنا وسلمنا او دار صحابه کرام کارو سلوی غرز دورو ولا شیخ القرآنانو کار نه چې ودریږي حجت نه سي اے د الله بندګانو د حدیثونو منکرین کیږي. بل مولوی صاحب بل مولوی صاحب مخکې وایي شپږم نمبر کې عائشه رضی قول مولوی صاحب اقه قول نه مخکې مونږ لس جوابات هم وکړله او د ام المؤمنین رجوع هم ثابته کړله. خو مولوی صاحب او زکیره زکیره اگر مجهول څخې بیا راخلي په هغې ما بار بار وویله چې العلم لا یمنع من السماء ما پنځه حوالې پیش کړلې. مخکې مولوی صاحب اووم نمبر مولوی صاحب وایي وایي دای ورته نه ویل چې قبر خوا ته ورشه سلام پې وکړه په دې پسې خندا وکړه کې حدیث پہ پیش کوم چې د الله پیغمبر وایي قبر ته ورشه سلام کوي د الله د پیغمبر په حدیثو پورې استهزا وکړه خندا یې وکړه کفر ته ورسېدې بولې صاحب. دا او دار پنجبیرانو عادت ته جر مرزه کم شیخ خلاف حدیثو پسې مخان دي. اتم نمبر بې ویلا وایي ومن اظل مم میدو من دول دې ما مخکې جواب وکړو چې قبر د میت لفظ وخیا دې څه غوره قل هو الله احد دینه معلومه شو چې کربلا کې حسین نه جو شهید کړی او بیا وایي دعا یدعو الګر دعا یدعو غیبانه پکار ته ویل کی کم تفسیر راغلې غیبانه پکار او ما د عند القبر خبره کړې ده د لری خبره مې اول پېښله چې دا شرک دی. په دې زما د اس بچا سره مناظره شوې ده د قران په نصوص سره مور ثابت کړو چې د لری نه د غیر الله د پاره کې ژوندې کمړي د غیر پاره د اورېدو عقیده لرل مولوی صاحب دا شرک عقیده ده خو ته په نصب صرف وکړه کې بیا وایي نهم نمبر تفسیر پیش کو لا یسمعون ولا یدعون وایي فلا تفسیر نو هلکه هغې دا ویل چې میت نه اوري عند القبر خبز مولوی صاحب دې څه وایي پتن لږ مړه د خپل خلک به هم دې دا مناظره ګوري بیا تاسو پنځ پیرانو سره څوک مناظر نه و دا هم څه چیره وستی ری بڼه او بیا در سم یمیت کوم سم بیا به وزری بیا بیا بڑا کوي دېره ثابت وچې دا اوري اګه زه پېښ کوم بی ان المیت یسمعو چې مړه اوري مړه اوري مړه اوري مړه اوري. خو مولوی صاحب بهرحال مولوی صاحب نه بیا مطالبه کوم یو حدیث دې څه پېښ کا چې قبر تر نزدې میت د اورېدو د پاره دا عقیده شرک دی نه اوري یو لفظ ته په دې باندې ولې نه لولې یار بس صرف ګډوډ ځي. خو ما ته پته رځي چلو مونږ هم درته څه نه وایي بس هغو به ټایم ډکې چوپ خو نشې کېناستې بس زه وایه ثواب برته میلاویږي خو موضوع دي ور دعوت ور باندې نه ثابتېږي دا خلک مونږ درپسې خاندي. چلو ما مخکې دلایل پیش کړی وو مخکې مولوی صاحب دلیل نمبر 35 ما پیش کړی وو 36 نمبر دلیل سورہ نسائی
جل نمبر ایک صفحہ نمبر نبے صفحہ نمبر دو سو نبے ہم دیم دگا حدیث نقل کئی فرشتے اور تراش قبر کی نئی تپوس اور نہ کہیں من رب کا پیقول اور ربی اللہ دے اور تو ہمارا بلّہ دے وائی ارے جواب اور کی نسی غور تو نہ ہوئی چو مڑا پنچ پیران پر مانی شرف تو لگئی ہم ملائی کو تدا نہ ہوئی من کرنے گر تو چپ سا اور جواب ہم اور کہ ربی اللہ ہمارا بلّہ میت خبر ہی کہ او بولی سے میت خبر ہی کہ بیا اور نتبو سور کئی مولوی صاحب مکھ کی دلیل نمبر سینس مسنم نبی شیبہ جل نمبر سات صفحہ نمبر چار سو باسٹھ دیم دگا حدیث نقل کئی پرشتے اور تراش قبر کی کہ نہیں اور تو مر ربو کا فقال ربی اللہ قال عما دین قال دین السلام قال عمن نبی کا قال نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور تو زمان نبی محمد رسول اللہ وسلم خبر اور سر کئی دغوی خبر اور جواب اور تو کئی مکھ کی مولوی صاحب زما سر دلیل بند مشورہ پرشو خمولی صاحب دا زمان سرا دلیل نمبر 38 مصنف دبد الرزاق دے جل تین صفحہ نمبر 581 سیدھا پرشتے اور تراش قبر کی نہیں ورتو مر ربو کا خبر اور سر کہ رب دے سوک دے مالا ول ول چاغ پتری ندی چکانی توئی چتاورے کا ناورے انسان توئی او انسان کے حیات دے ورتو مر ربو کا اگے اوری نو جواب ورتو بیا ورتو ما دینو کا من نبیو کا یقول ربی اللہ و دین الاسلام و نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور سر خبری کیری دی خبری اوری جواب ورتو ور کئی مولوی صاحب زمان سر دلیل نمبر 39 ابو داؤد شریف جلد 2 صفحہ نمبر 306 پرشتے اور تراش قبر کی نہیں ورتو وئی ہم تک درے تبو سن کئی مر رب کا دے اور تو ربی اللہ خبری اور سر کئی اوئی خبری اوری جواب ورتو ور کئی دلیل نمبر 40 ترمذی شریف جلد 2 صفحہ نمبر 513 پرشتے اور قبر کی راشی کی نہیں ورتو وئی مر رب کا رب دی سوک دے و ما دینو کا و من نبیو کا دے اور تو ربی اللہ او زما رب اللہ دے او نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے او اسلام می دین دے آزہ حدیث حسن صحیح نگرنگی مرچب دلیل نمبر 41 مستدرک دے امام حاکم جل ایک سب نمبر 33 دے وئی پرشتے اور تراشی فیقولون مر رب کے قال فیقول اللہ فیقولون ما دینو کا فیقول الاسلام فیقولون ما حضر رجول اللہ دی خرج فیکم قال فیقول رسول اللہ تپوس ور نکی اگے واوری جواب ورطور کئی مولی سے دلیل نمبر 41 دلیل نمبر 42 ابن ماجہ صفحہ نمبر 52 دے مولوی صاحب دا پیو جل کی چھاپ دے صفحہ نمبر 452 ہم دگا نقل کئی دے آیات نقل کئی بیاوی نزلت فی عذاب القبر یقال له من ربک فیقول ربی اللہ و نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم قول ثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا دے کی نہیں اولان دس نقل کئی مولوی صاحب تبوس سے دکل کی نہیں قال اذا ادخل المیت کل چے داخل لیش میت القبر قبر تا مسلت الشمس قبر ورتا مماثل کلش عند غروب فیجلس دیکھی یمسہ عینیہ استرگی مگی استرگی دروہ ہوئی لکھ کر جسد ہوئی دیو دروہ ہم استرگی ہوئی ویقول دو ریو صلی ورتا ما پریک دیز ورد منسکم او بیاور نسوال جواب شروع شی دلیل نمبر 43 موجم الکبیر جل 11 صفحہ نمبر 166 راشی فیتی الملائک پرشتی ورتا راشی فیقولون لہو اجلس ورتوی کینا بیاورتی من ربک فیقول ربی اللہ قال یقولون ما دینک چون کیا کوئی قبر کی سم لولئی نو دے پرشتے چرائے سوڑتے اجلس کے نا بل روایت کے راجی پرشتے کے نئی اور تو مر رب کا دے اور تو ربی اللہ اور تو رب دی سوک دے دے اور تو ہمارا رب اللہ دے قال یقولون ما دینو کا قال یقول دین ہی الاسلام فیقولون ما در رجل اللذی بو سفیکم یقول ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگے خبری واوری باقیدہ اور تو جواب ہو رکی دلیل نمبر 44 مولی صاحب دزما سر مسلم شریف جل ایک صفحہ نمبر 126 صفحہ نمبر 126 رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو ہریرہ فرمائے ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتى المقبرۃ فقال السلام علیکم دار قوم مؤمنین وانا ان شاء اللہ بكم لاحقون نبی علیہ الصلوۃ والسلام راغے کھانی نہ مخاطب کی گرے مجھے بیا پتری والا خبر ودا کے مڑو تو وے ود اللہ پیغمبر قبر تنز دے راغے اتى المقبرۃ مقبرے تراغے دلری نہ دے مناسب کہانی پشان خبر ہی دیکھنے بے بدل رہی نہ اڑتے ویلے فقال السلام علیکم دار قوم ان شاء اللہ بنا قول نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور السلام کی السلام علیکم دنیا کی مسول داری مومن دا مومن سر ملاو ش نزدے نہ اڑتے سلام ہو کے قبر تے نزدے راج سلام ہو کے اب ان شاء اللہ پتی باندھ رست نصوص پیش کو مجلہ خطاب چاہتا رہے دلیل نمبر 45 عبد الرزاق جل 3 صفحہ نمبر 475 صفحہ نمبر 575 دے موئے ان مجاہدین قال تسلیم القبور السلام علیکم ورحمۃ اللہ مکھ کی بل حدیث نقل کے انبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نہیں تلغ بتوائے بنا صابی الا دفن بقیل فرقی فیقول السلام علیکم یا القبور
نبی علیہ الصلوۃ والسلام پاغوی باندې سلام وکړو. دلیل نمبر 46 ترمذی جلد 1 صفحہ نمبر 329 ان ابن عباس قال امر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بقبور المدینۃ فاقبل علیہم بوجی رحم خامخ شو ورته راغه وقال السلام علیکم یا اهل القبور یغفر الله لنا ولکم انتم سلفنا ونحن بالاثر. کدی وی صرف په دعا باندې عمل کین دعا مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نم کې دے شو مقبره تاکي کې راتلو کی ضرورت نه. دلیل نمبر 47 موجم الکبیر جلد 6 صفحہ نمبر 75 باندې وقال السلام نبی علیہ انه مر على القبور بالمدينه تمس مدينه مور په قبرونو باندې تیر دو فقال السلام علیکم یا القبور المؤمنین والمسلمین. اے مسلمانانو بتا سو باندې سلام وی. دلیل نمبر 48 مشکات شریف صفحہ نمبر 54 باندې د حدیث نقل کړي ابن عباس صفحہ نمبر 154 فقال نبی علیہ السلام مدینه منوره ته په قبرونو تراغه فقال السلام علیکم یا القبور یغفر الله لنا ولکم انتم سلفنا ونحن بالاثر. نبی علیہ السلام مخاطب کوي او مولوی صاحب دا ما سره ابن کثیر دے د دې جلد نمبر 3 دے مولوی صاحب صفحہ نمبر 597 دا ابن کثیر رحم الله او دغه ان شاء الله چې کتاب روح پاوالی سرم پیش کوم مجموع الفتاوا شرو صدور پاوالی سرم پیش کوم امام ابن کثیر رحم الله بیروت چاپ دے لبنان جلد نمبر 3 مولوی صاحب جلد نمبر 3 دے صفحہ نمبر مولوی صاحب د دې صفحہ نمبر د بیروت چاپ دے مولوی صاحب ها د صفحہ نمبر 697 باندې لیکي صفحہ نمبر 697 دے مولوی صاحب د صفحہ نمبر 600 دوه ځای لیکي مولوی صاحب وی هذا خطاب لمن يسمع ويعقل دا خطاب دے غچاته چې هغه اوری او پوهیږي مخکې لیکي په هاذا السلام والخطاب والنداء لموجودين يسمع دا دسې چاته خطاب دے چې هغه موجود دے اوری. مولوی صاحب هم دغه رنګي کتاب الروح صفحہ نمبر 21 باندې لیکي کتاب الروح ما ترا کا ان شاء الله مخکې به پیش کوم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد. حضرت جی ماته وی چې فلوله وحد و دعوت بل څه ثابته نو زوی هم ستا په حول داسې دي لکه په اوخ په رشکه کې کینول. ما درته خوویل حضرت جی چې زما یوه صغرا ده په دعوه کې یوه کبرا ده. د صغرا دپاره ځان له دلایل ویم د کبرا دپاره ځان له ویم خو تاسو په دې باندې نه پوهیږئ. حضرت جی بله خبره دا کوم چې تا وی چې ته د حیات نه منکر او کافر یې نو زه درته دا ویم دا زما سر اسوارم المنکی ده. دی وی دغه یادو که تعلق کومنې لا تزیل عن المیت اسم الموت ماشاءالله د دې سره د مړي نه د موت دا نوم نه کټ کیږي د دې یادو د تعلق سره. دا زما سره کتاب الروح دے 98 صفحہ کی دے لکھی وہی یہ ایک خاص قسم کا لوٹایا جانا ہے جو قیامت سے پہلے بدن کی زندگی کو لازم نہیں. ماشاءاللہ صحیح شو جی ددین ہم بدن زندگی لازم نہ او ہر چ نوع من الحیات دے اگر قدر ما یدرک الم العذاب و لذت التنعیم دے دا بقدر ضرورت من لے شو دے از ضرورت یتقدر بقدر ضرورت. دیکھیے بس یاتی نشیت للے بس دو قسم روایت دے پیش کڑل یو السلام علیکم والا دویم د پرشتو والا د پرشتو هغه جواب اوشو د سلام دغه جواب واخلا. دا زما سره کفایت المفتی تین چار جلد صفحه نمبر 192 پدی کی دے دالی کی دا یو دیوبند عالم دے وہ اس کی وجہ یہ ہے کہ مردو کو عذاب سے سلامتی کی دعا دینا مراد ہے. دا واخلا حضرت جی رکھ کفایت غرکا احسن الفتاوا دا احسن الفتاوا دا جواب تا گور حضرت جی 204 صفحہ دا پدی کی لکھی وہ السلام علیکم چوائی نو دے وئی علاوہ ازے مردے کے طرف سے جواب ملنا کتب صحاح سے ثابت نہیں اگرچہ غیر صحاح کی روایات میں ہے جس کی اسناد میں کلام ہے دغیب اسناد کی کلام دے صحاح کی روایات میں صرف السلام علیکم کہنے کا حکم ہے جس کی وجہ یہ ہے کہ مردہ اگرچہ نہ سنتا ہے اور نہیں جواب دے سکتا ہے مگر قبر پر یہ الفاظ محض ظاہر کے لیے عبرت ہونے کی وجہ سے مشروع ہے. ستا جواب یہ دیوبندی عالموں کو کر رد کے پد باندھے بکے زبان میری ہے بات ان کی. زمونگا خبر د پرشتو پا کلام کی نشتا د پرشتو شان اگر جدا دے د شان د عبادنا قیاس بنکے د
پرشتی چی دی لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون دا پرشتو قیاس پا عبادو باندے کول دا عبادو قیاس پا پرشتو کول دا قیاس قیاس مع الفارق دے دا زما سر فتاو بلد الحرام دا پا دیکی دا لکی دا تا چی کم دا استان سوال روایتو بی دے وی پا دی پا سنت کی یحیی بن یمان دے یخت و کثیرن وقد تغیر بیا ورستو لکی متروکن او دے متهم بالکذب دے متروک هم دے متهم بالکذب هم دے او دا غینه بس تا دی سو خبر جواب کوم تا وی دور او نزدیک ما چې کومه پتوی پیش کړی پاغي کې دور او نزدیک او چې نزدیک ور پکې وو عند القبر چرته لاړ دا نزدیک څه ته وای بل ما تا ته حواله پیش کړی وا دا حماسه ده الا كل من تحت التراب فهو بعيد كم یو کس چې د خاورې نه لاندې دا بعید دی چې بعید دی نو دا په خپله په دې کې داخل دی بل دا زما سره معالم العرفان دی په دې کې په صفحه نمبر 779 کې لیکي اب اگر کوئی اس دنیا میں کوئی کڑا ہو کر پکارتا ہے تو وہ اتنی دور سے اس کی پکار کیسے سن لیں گے دا دنیا خپل لری دا دنیا خپل لری دا او دے پاغ مدرسے کی استاذو کم مدرسے کی استاذو شیخ سرپرا صفدر استاذو ما یولس حدیث ویلیو او دا غی سرما اتلس ایتون دا قرآن و مجید نویلیو اس دا غی نباد زوس نلسم نمبر دلیل پیش کوم سورہ یونس آیت نمبر 28 کی اللہ تعالیٰ فرمائی وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا اِن كُنَّا عَنْ عِبَادَتِكُمْ لَغَافِلِينَ اخیر کی دا راضی اخیر کی راضی ان كُنَّا عَنْ عِبَادَتِكُمْ لَغَافِلِينَ استدلال زما د خپل د طرف نه نه دا تفسیر عثمانی دے دیجیے 451 صفحہ کی دا لکھی وہ پدی کہ وہ عبادت اور بندگی واقعی مسیح یا ملائکہ کی نہ ہوئی اور حقیقت میں بے جان موتیوں کی پو جاتی آخر کی لکھی یعنی جن کو تم نے اپنے خیال میں خدا کا شریک ٹھہرا رکھا تھا جن کو خدا کے بیٹے بیٹھ یا کہتے مثلا مسیح جو نصارہ کی نزدیک ابن اللہ ہے اس گور حضرت جمع استدلال تگورا وہ ان کن عن عبادتکم لغافلین چکل دی غافل امنو د روح المانین میں حوالہ در کڑے وا چاغه د غافل مان کڑے ولا یسمعون ولا یدرون لا یسمعون ولا یدرون دارنگی زما سرا شلم نمبر ایت چری د قران مجید نا سورہ قیامت ایت نمبر 40 کی اللہ تعالی وے الیس ذالک بقادر علی ان یحیی الموتى اے اللہ پدی قادر نہ لچ مڑی را جوندی کی دا سینو چ جوندی را جوندی کی دا دلیل د صغرا د پار دی المیت فی القبر او حوالہ می درکڑ چ پتو ون لگی د انکار د عذاب قبر نہ دغ زندگی به قدر ما یتعلم و یتلذذ دا به قدر ما یتعلم و یتلذذ دا او دغ ضرورت دی او ضرورت تقدر به قدر ضرورت نور به نش قیاس کوله بل 21 نمبر آیت چرے زما سر دے الم نجعل الارض کفاتا احیاء و امواتا اللہ تعالی دا زمکہ چرے ما دا جوندو دا مڑو دا پار پیدا کرے دا دا دے پا ظاہر باندی جوندی اولان دی مڑی تفسیر عثمانی دا پروت دے کہ غواڑی چھوالا در کم صحیح شو جی 21 آیتون اغم آتا تا پیش کرل یول اسم در تا حدیث پیش کرل اس دا تا داویم ستا دے مشر چویلیو چھ بی بی عائشی انکار کرے دے دا ظاہر دا نسل وجی او بیائی پا سب نمبر 76 کی دا ویلیو چې دا څه دی دا کفر دی بی بی عائشه ته تاسو د کفر نسبت کړو دوی ما تا ته ویلي ته د راجی او د ادم راجی خبره ده د تحریف جواب را نغه بیا مې درته دا ویلي د اعتزال پتو لګولې وا دا غي جواب را نغه تحقیق المتین مې درته پیش کړو دوی ویل گمراهان بدتیان دی معتزله دی جواب را نغه جواب نه دی راغله بل ما تا نه یو څو تنقیحات کړیو ما تا ته ویلی دا سما د حسین اخلی که د فرد نه که شخص نه جواب نه دی راغلی سما مصدر دی که عالم اسم مصدر جواب نه راغلی دا سما فی البرزخ آن سر منی کعبت سر کعبدی سر که سرمد سر که سرمدی سر جواب نه راغلی دا په زمانه د انحطاط جلی سر که خفی سر فیضل حسین هر وخت ما ته نر نر کیږي که تاسو له جواب نه درځي دی فیضل حسین ته وی چلو جواب یې وکړه خو نه یې شي کولی نه یې ته کولی شي نه یې دی کولی شي تبا چکل دا مفتی صاحب جواب کہو صحیح نہ جواب حق علمی جواب بکے ہوں علمی جواب کو علمی جواب بکے تازو چی زمانگ دا ملگری مخاطب کرل ما سوی ہاں سنگا پلان کیا نا اشارات دیورتا کڑیو کنا اشارہ ابلغ دا سری ہے نا خواہ جی ما گورا جی ما 21 دلائل پیش کرل
22 نمبر آیت د قران مجید نه پیش کوم. تا ویل ګوره جی، تا ویل حضرت جی، تا ویل د اسما نفی ده د سما نه ده. په دې باندې حواله راکئ سورې انعام آیت نمبر 36 باندې. تا ویل د اسما نفی ده د سما نه ده، اوس واخله د سما نفی. صحیح شو؟ دا مخکې مزید اوس د مجردو نه مواخله. سورې انعام آیت نمبر 36 کې الله تعالی فرمایي انما یستجیب الذین یسمعون والموتا. موتا د دې په مقابل کې ذکر کو، چې کله مقابل کې ذکر کو تقابل به هله سی کیږي چې د موتا نه مراد لا یسمع واخلی. او بیا څه وایي؟ والموتا یبعثهم الله. مړی چې دا به د قیامت پر ورځ الله ژوندي کوي. اوس ګوره جی، دا تفسیر عثماني دی. ګوره جی دیکھ لکھی 279 صفحہ کے وہ کہ تشبیہن مراد واخ لین ہم سعید ہے، تشبیہن مراد واخ لین ہم سعید ہے. گور جی یعنی یہ سب سے توقع نہ رکھو کہ مانیں گے، جن کے دل کے کان بہرے ہیں وہ سنتے ہی نہیں. بیا لکھی وہ یہ کافر کچرتا تشبیہ واخ لے، دا کافر جو قلبی و روحانی حیثیت سے مردوں کی طرح ہے، دا مردوں پشان دی. او برے لکھ لی دی چھ وہ سنتے ہی نہیں، وہ سنتے ہی نہیں. استدلال زما خص صحیح دے. دارنگی دا زما سر تسهیل دے. 267 صفحہ کی ہم دغا روایت دغا آیت راوڑی. او بیا سلی کی فل معنا ان الکفار فی الدنیا کالموتا فی قلت سمع معدم فاہمهم فی قلت سمع معدم فاہمهم. اس زما سر دا دے کشف الرحمہ تفسیر صفت و تفاسیر 361 صفحہ کی لکی فجعلهم اللہ تعالی ہی عدد الموت الذین لا يسمعون صوتا. دا کافر اللہ تعالی دا غچا پا زمرہ کی حساب کرل، لا يسمعون صوتا ولا يعقلون دعاء ولا يفقهون قولا. دیو نا آواز اوری، نا پا اچھو باندی پوئی او نا پا خبرو باندی پوئی. صحیح شو جی؟ ختم شو ٹیم گشتے ہیں خجی. ما یولس احادیث پیش کریو. دولسم نمبر حدیث تا گو رجی 104 صفحہ دا ابن ماجہ. پدی کی لکی محمد ابن منقدر وی قال دخلت علی جابر ابن عبداللہ وهو يموت فقلت اقرا علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم السلام. جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ وفات کی دو محمد ابن منقدر یہ خوال راغے نو سوی ورتا ورتوی اے جابر بن عبداللہ زما دا سلام با نبی صلی اللہ علیہ وسلم تورسے. او حضرت جابر رضی اللہ عنہ په مدینه منوره کې وفات شوه دے. دای ورته نه دی ویلی چې قبر خواله لاړ شو هغه سلام اوری. دای ورته نه دی ویلی چې قبر خواله لاړ شو سلام ورته وکا سلام اوری. نو تعالی د دې خبرو جواب هغه مادر کو. اوس زما سره په کبرا باندې می دلایل پیش کړل، په صغرا باندې 12 احادیث شو دا مطلق. تاسو دې دن لگا خوشی رنا مونږ ته کمیږي پتی کې دې خوشی عزت مې سبدل تراش لکه نه. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اتم نمبر ترن دے ترن تیر کو ملی سے ماتے مطالبہ کلی و یو آیات یا یو حدیث دغسی ذکر کا چھ پاگی کی داوی چھ میت عند القبر نا اوری او کسو کوئی چھ اوری دا مشرک دے دا شرکی خبر دا. تروس پوری ملی سے دا میت دا پار دا لا اسمعون نخو دلی دی او نب انشاءاللہ دا قیمت دا سبا پوری وخی انشاءاللہ نہ خنجر اٹھے گا نہ تلوار ان سے، یہ بازو میرے ازمائی ہوئے. دویم نمبر ما ته عمر چوی پدی سر د میت لفظ نه ځای لکی نو ما کله ویل ځکه مین المیتا ان المیتا ان المیتا اخو زم بار بار وایم خو پتن لګی ستا دماغ کار نه کوي دلته. دویم نمبر وی کفایت المفتی لیکلی مردو کو عذاب سے سلامتی کی دعا مراد دے. نو سلامتی بال اور لئی چ حیات ور لئی کنو تا غمنه نه سرا. او دویم نمبر خو ما مو ویل کنه چ سلامم دے او دعام دا سلامم دے او که صرف دعا شی بیر قبر خواته دراتلو پغی کی خبر نه پاتی کیږي. درم ما به حوالی پیش کړی جهازه خطاب ولې اسمه وایقلو مخې به مزیدم پیش کوم به ان شاء الله. درم نمبر دی وای وای جواب کتب سای سته سے ثابت نه فلا فلا نمولی سے بو تکل سے پیش کوم مخې ان شاء الله تو به کلامو کې زبر ته راغي جوابات در کوم نر شه کلام وکا. سلورم نمبر او زبه پیش کما چې دا په حدیث متواتر او سره د مرده جواب ثابت دی. مولوی صاحب د چا قول مفتی رشید احمد صاحب رحم الله لوی سړیو ډیر لوی سړیو البته لغزشات دغه نشوي دي په خپل د بازو نه رجوع کړي الله دې ورته معافي وکړي انسانو.
د متواتر احادیث په مقابله کې مفتی رضا احمد لودیانی صاحب رحم الله پسې مزه الله دې هغه ته معافي وکړي نن حدیث پرې کړي پاغي پسې ان شاء الله رسته پېښ کوم بیا مخ کې وای وای زمون خبره د پرشتو په کلام کې نه ده د الله بنده زمون اول مرتبه چې په میت کې اورېدو صلاحیت منې کنه دې نه نو چې دا پرشتي ورته وي دا میت اوري کنه اوري دا کانو ته لګیا رہے کہ انسان ته زویم صلاحیت پکې شته کې نشته رہے زباغي دلیل پیش کوم ته چپ شه چپ شه خیال بے مخ کی مونی صاحب فتاوا بلد الحرام غیر مونږ ویلو چې پنځ پیران غیر مونږ خپل کېرونه خو یان دي نه بلد الحرام د غیر مقلد را واغستلا او بیا وای په دې راوی باندې جره کې مسلم شریف په حدیث باندې ظالم جرح کوي د مسلم شریف په حدیث باندې ظالم جرح کوي چې د رزین نه خلاف نن په مسلم بخاری باندې جرح شروع دي بے مخ کی مونی صاحب سوئی هغه مونی صاحب الفاظ ہم دغه سوئی متهم متهم ہویا غیتا او استأنس بر کی استأنس او على کل دا به ان شاء الله رست به خپل ویډیو او روا به وړ چا اولا ولا بم درته دا وچ الله بنده را دي سوي به مخ کی سوئی شپګم نو ان کنا عبادکم لغافلین ما ورتل پدی کی میت لفظ خو چا غیتا ان دل قبر سو خبر کی غی ور نغافل دی نه وری یو وخه بسم الله کوم رسیب خو انور غیبانه پکار आवाज خبره ده هغه که ژوندۍ ته غیبانه आवाज کې کمړی ته کې ناوري دی کوم بار بار وضاحت کوم رسیب خو ته پاغي پته نه لګي اس خپل وخه کې به وم نمبر وې داغي شخص دا ویل فل داغي ما جواب مخکې مونږ سب کړه دی چې کوم شي جواب شو ربه ما دورا وخه ځای کې به ما ته وای وې سما مصدر دی کیسې مصدر دی ک فلا فلا غیر مخلدینو کې یو شیخ ریاض الله او ستیر زلغوی په خپل باندې مسترد کړه او دازل خو بيخي مسترد کو داغه وخت هم ځانته نوٹ سره وړي دغه نه لګیاوي پنځ بیرانو کې یو ریاض الله پیدا شو دا هم د بر مره دي جواب مخ یو کو خو مړي سه بیا اگر دغه کې چون کې سغه وټرند کوي کنه نه هم نمبر باندې دلیل پېښ کوي وای ول موتا یبعثهم الله مړي یبعثهم الله وی دینه ثابت شو چې مړی دا ولکه کمزي کې ثابت شو ته ماز غټ ټیک دی کې څه پر دې پیرا غلی کې لیوه ده زوی بے مونی سے وای مکی عبارت د عثمان وای دل کې کان بهره ہے د غوغ زلغ وګونه د غشوی دی نا غی مطلب ګداره چې اوری خو قبلې نه د زلب پزله باندې پر دې راغست دی د ځان په خلاف باندې عبارت پېش کې د الله بندا بل مونی سے خپل موضوع ته ناراضی د اخوا دی خو زه بیا مولي چې موضوع ته راسه په دې نه پرېږدم ټایم لا شتره د خپل خلک به دې اوري بچ د الله بنده ته دا ناس ستوي او تره وېسا چرته دا و دلی صغرا او کبرا ستا په صغرا خلکو کې په کبرا دې موي ان شاء الله په دې صغرا به دې ملانه ته په کبرا به دې ملانه ته ان شاء الله مخکې مولي صاحب ما دلایل پېښ للا دلیل نمبر 50 زما سره دې مولي صاحب مخکې ما حدیث پېښ کړو 49 نمبر دلیل پاغي باندې یو عبارت د ابن کثیر نه پېښ کړو چې هاذا خطاب لمن يسمع ويعقل دا زما سره دویم عبارت دی د کتاب الروح د ابن قیم رحم الله صاحب نمبر 21 چې تور ته شیخ الاسلام وي وهذا خطاب لمن يسمع ويعقل دا خطاب دی هغه چاته چې اوري او پوهیږي متوجه سموري صاحب ولولا ذلك کدغه سینوی چې دی اوري نه پوهیږي نه لکان هاذا الخطاب بمنزله خطاب المعدوم والجمادي بے ودا خلاف په منزله د خطاب د معدوم اور جماعت شي پتري والا بشي هغه اداره ال سنت پنس غلط را او مولوی صاحب په صفه نمبر 30 باندې به د پخپل باندې وای مولوی صاحب په صفه وهذا يدل دغه حدیث دلان دي نقل کوي السلام علیکم ال قبر لاندې وهذا يدل على ان الميت يعرف سلام من يسلم عليه ودعا من يدعو له دی وای دا دلال کی په دې چې بشکم میت پی جنیا غسوک چې سلام کوي پاغه باندې او دعا غواړي دا غره پچا د پاره چې سوکړه خبر تراشي دعا ورته غواړي دا جنوي مونږ چې کتاب ورو او حدیث په نقل کوي مخکي اغه حدیث ان شاء الله العزيز راغلم اغه حدیث هم اور پیش کوم هرتا رسول الله صلی الله علیه وسلم کله چې تاسو د مقبرې ته داخل شئ السلام علیکم یا اهل دیات نو تاسو سلام کوي بیا وی وه دا ید الله علی النلمی تیاری و سلام مخکي بیا حدیث دا غره پاره نقل کوي مونږ چې دا زما سره دلیل نمبر 52 دی مجموع الفتاوا جل نمبر 4 صفحه نمبر 55 ته شیخ الاسلام وي دیم حدیث نقل کوي مونږ چې وو په صفحه نمبر 155 باندې ولهذا امر النبي صلی الله علیه وسلم بالسلام علی الموتى کما ثبت بالصحیح والسنن لکه څنګه چې بسې سنو کې سبه انه کان یعلم اصحابه بشک دې چې څوک ورته راځي سلام کوي غوي پیجنې اذا زار القبور اي يقول کله چې دیو زیارت د قبرونو کوي دای پیجنې ابن تیمیه مو یې زنه و ما او سوي السلام علیکم اهل الديار من المؤمنین دوی سلام کوي پیجنې مو تاسو جواب درته درکې او مخ کې پاغي باندې مستقل حدیث نقل کړي
دا زما منصب دلیل نمبر 53 هم دی. دی وایي کما فی الحدیث الذی صحه ابن عبد البر عن النبی صلی الله علیه وسلم قال ما من رجل یمر بقبر الرجل الذی کان یعرفه فی الدنیا نشتر یو سلج رخبل رور په قبر باندې تیریږي چې دنیا کې پیژاندو فیسلم علیه السلام کوي په هغه باندې الا رد الله علیه روحه حتی یرد علیه السلام مگر الله رب ذوالجلال متوجه کوي حتی چې دې د سلام جواب ورته کوي 15 سوالی باغې پیش کولی شب ان شاء الله. دا مولوی صاحب 54 نمبر دلیل زما سره شروع شو. سپ نمبر 196 په دې باب کې شپږ احادیث نقل کوي. مولوی صاحب غوږ شو ورته. نبی اورته رضی الله تعالی عنہ اذا مر الرجل بقبر کله چې تیریږي یو سړی په قبر باندې یاری په چې پیژني هغه لره فسلم علی السلام کوي باغ باندې رد علیه السلام جواب ورته ورکیږي او پیژني هغه لره اذا مر بقبر لا یعرفه او چې کله په دې قبر پیش تیر شي چې هغه نه پیژني فسلم علی السلام کوي باغ باندې رد علیه السلام جواب ورته ورکی پیژني نه. مخکې دویم روایت په دغه موضوع باندې نقل کوي دلیل نمبر 55 دی وی ان ابن عباس رضی الله تعالی عنہ قال قال رسول الله من عادین یمر بقبر اخیه المؤمن کان یعرفه فی الدنیا فیسلم علی الا عرفه ورد علیه السلام صحه عبد الله. مولوی صاحب دا زما سره دلیل نمبر 54 و مخکی حدیث نه عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من عبد يمر قبر رجل یو سړی په خپل رول په قبر تیریږي یاری وو فی دنیا دنیا کې پیژنو کوئی سلم علیه سلام اچھی پاغه باندې الا عرفه مگر دې پیژنې هغه لره ورد علیه السلام جواب ورته ورکی. مخکی مولوی صاحب زما سره دلیل نمبر 57 اخرج العقيلي امام عقیلی نقل کر دیا نبی حریرت رضی اللہ عنہ قال قال ابو رزین ویل یا رسول اللہ ان طریقی علی الموتا زما لار پا مڑو باندی را فحل من کلامی نتکل نو بی خبری کلام شتری زور سر پی خبری حکم دی مڑی سورا ادا مرر تو علیم کلچ پی دیریم قال قل السلام علیکم یا القبور من المسلمین والمومری انتم لنا سلب ونحن لکم تبون وینا انشاءاللہ بکم لائکون. قال ابو رزین دی یا رسول اللہ اسم اید اللہ رسول دیو اوری قال اسمعون ولکن لا یستطیعون یجیبو دیو اوری لیکن دیو طاقت نه لري جواب درکې. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي تنه خوشالي پرېشتہ ته دعا وکي بیا مخکې وی لا استطيعون ايجيبو اي جوابا يسمع الجن ول دس جواب چې انسانان او جنات واوري فهم يردون حيث لا يسمع. مخکې مر دي حواله دوه ځل ورکړه مونږ چې دیو جواب ورکي خو دس جواب نشه ورکړه چې هغه ژوندۍ واوري. دا ما سره مونږ دلیل نمبر 58 واخرج الطبراني في الاوسط يعني ابن عمر قال مر رسول الله صلی الله علیه وسلم علامه ابن عمر نبی رسول الله په قبر باندې تیر شو حين رجا من احد فوقف عليه وعلى صحابي ددر ملګرو په قبرونو په قبر ودرو فقال اشهد زغواهي ورکوم د الله پیغمبر وای انکم احیا و عند الله تاسو ژوندې پنس د الله فزورو مسلم علی د دې زیارت کوي سلام پی کوي هو الذي نفسي بيد الله پیغمبر قسم خوري قسم په الله په غزا جما ساده په قبضه کیده لا يسلم عليهم احد سلام نه کوي په دې باندې یو کس الا رد علی الى يوم القيامه مگر د قیامت پورې دی جواب ورکي. مخکې دلیل نمبر مولوی زما سره 59 واخرج الحاكم صحه امام حاكم حديث نقل کړی تصحیح کړی د والبیهقی عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه النبي صلى الله عليه وسلم انه وقف على مصعب بن عمر دغه د قبر نبی له سلام د قبر باندې ودرېدو حين رجا من احد فوقف عليه وعلى اصحابه دي او د ملګرو په قبرونو باندې ودرېدو فقال اشهد زغواي ورکم انكم احياء عند الله تاسو ژوندې پنس د الله فزوروهم وسلموا عليهم والذي نفسي بيدي دي زیارت هم کوي سلام هم پکوي قسم په الله چې زما روح د چا په قبضه کې ده لا یسلم علیهم احد په دې باندې سلام نه کوي یو کس الا رد علیه الی یوم القیامه مگر د قیامت پورې دی ورته جواب ورکوي. زما مولوی صاحب زما سره دلیل نمبر 60 دی زما سره مولوی صاحب دا شعب الایمان مولوی صاحب د دې صفحه نمبر 31 دی هم دغه حدیث نقل کوي. دا مولوی صاحب اردو ترجمه ده. ان کو ابو نے وہ کہتے کہ جب کوئی آدمی کسی ایسی قبر کے پاس گزرے جس کی قبر والے کو پہچانتا ہو اور وہ اس پر سلام کہے تو قبر والا اس کو سلام کا جواب دیتا ہے اور اس کو پہچانتا بھی ہے. مولوی صاحب مکھ کی تشریح ہے سلام نے سمراد دے مولوی صاحب سے بیاو ما پخپل دا وہ باندھی مولوی صاحب 60 دلائل پیش لے ان شاء اللہ مکھ بزم زما پہ ہر دلیل کی مڑے قبر تنج دے اور ہی جواب ورتور ورکی مولوی صاحب اور پرشتوں پاک کی خواہ جے الفاظ کی چواوری جواب ورتور کی. دویم نمبر مولوی صاحب تر اوسه پورې ماستانه بار بار سغرا کبرا دی پریک دوا واضح دلیل پیش کړ مولوی صاحب دسی چې مړې قبر ته نږدې ده لري نه قبر ته نږدې نه اوري او دا څوک جوی اوري دا مشرکان دي عند القبر دا اوریدو مسله شر ده. یو روایت ضعیف وخی چلو صحیح نه وي در سره خو چې باقي کې میت نه اوري اوریدل شرک دی. مولوی صاحب شپېته حدیث مو پیش لبیا به ان شاء الله مخکې مزید پیش کوم خو مولوی صاحب کمی خبرو جوابات شو بیا به مت تکراروا مولوی صاحب دا اول نه بیا کله ری وسولې کله بیا مخې راشي ماشاء اللہ زبردست جزاکم اللہ. نحمد هو ونصلي على رسوله الكريم اما بعد حضرت جی دا ولی خبری جواب واخلا تا وی استانه سدی غلط ویل او دا پشان د استفعال ده و دا پشان د استفعال ده غلطی کبیا به ګورو
دویم دا متهم لپس سیمه مل د خپل غوګونو صفایو کې لپس می صحیح ویلو دریم د غیبانه فکار دی وی ماته ته وی الا کل من تحت التراب فهو بعید چې بعید دی د غیبانه فکار دی بیا می درته د معالم العرفان پیش کو چې کله په دنیا کې आवाज کې دام غیبانه دی لری دی دا لری دی لری چې هغه خود غیبانه ای دا غینه بعد دی بیا دا وی چې والموتا یبسهم الذين ما مخ کوي انما يستجيب الذين يسمعون والموتا د دوړ په منس کې تقابل له او حواله مې درل درې حواله درکړي خو چې سړې پویږي نو هغه بسو کی بل دا غینه مخ کې دی دل کې کان بهر جناب پاغه کې ما تشبیه درکړه تشبیه تشبیهن مې دا مطلب واخص او تشبیه باندې مې حواله درکړه بیا دې د شرک پتوی خبرې کولې غالبا 15 پورې حواله مې د شرک درکړي دي او د علماي دیوبند او د علماي احناف نه چې تاسو ځان ور باندې غلې کوي چې څه کولې شي غو کوي بیا دې وای چې روح ناوري مړی اوري نو ماته بیا دا وای چې کتاب روح کې دا خبرې لیکلې شوې دي کتاب روح کې دا سي دي چې کله چې دې مړی ته سلام وکړلې شنو غو اوري نو مړی واوریدل نو ما چې درته د مفتی رشید احمد صاحب عبارت پیش کو نو تا وی هغه خطا شوه دي او په خپل چې راخلې د ابن قیم عبارت پیش کې ځان ته دیو بندې او دیو بندیانو نه چې دې تخت وغي ته د غلطیا نسبت کې اول روایت چې دې پیش کړو د امام ابن عبد البر والا دا غي کې یو راوی دې حمید ابن زیاد او دې باندې کتا خیال کړي په خپل دې طرف الیدین مناظره کې په دې باندې جرح کړل طرف الیدین په مناظره کې دویم د میزان الاعتدال 563 صفحه کې دی وی وقال ابن معين وقال ابن معين ضعيف ابن معين وی دا ضعيف دی بیا وی بیا ابن عدي هغه ذکر کړی دی دی وی په بل ځای کې فضعفه ضعيف ګرځولې دی بل دا دویم روایت چې دی پیش کو د عقيلي ولا روایت چې دی پیش کو ګوره جی دا زما سره دی الضعفاء الكبير د امام عقيلي دیوی پدی کی محمد ابن اشعث ده وحدیثه غیر محفوظ ده حدیث غیر محفوظ ده حضرت جی پاغي باندې جرح واخله پدی محمد ابن اشعث باندې میزان الاعتدال کې 62 صفحه جلد 4 کې داسه جرح شته ده المغنی فی الضعفاء کې ور باندې جرح شته ده یو کتاب نه میو خو ده بل دریم روایت چې کم پیش کو دریم روایت چې کم پیش کو د مصعب ابن عمر ولدی خو ګوره جی مصعب ابن عمر ول روایت چې پیش کو دا زما سره الکشف المبدی ده پدې کې دی لیکي وی وبالجمله فهذا اسناد مسترب دا اسناد مسترب ده پدې کې چې دی خو دې خو مکو د ټولو خبرو جواب درته میلاو شو اوس دا غینه بعد د سلام خبره چې دی کوله د سلام خبره چې دی کوله بیا دې پیش کو ما درته وی چې د سلام جواب دې دا هم دې چې دی وی اگر چې غیر صحاح کی روایات میں ہے جس کی اسناد میں کلام ہے او کلام میں درته پیش کو دویم خبر ادا دا دکې دا اوس دا زما سره مجیدیه دا د رشیدیه شرحه لګ اصول در باندې مل ولوم دی خو ګو رجی دا د 61 صفحه پدی کې لیکي جو پرقه اپنے آپ کو اہل سنت والجماعت شمار کرتے ہیں ایسے تمام پرقوں کو پابند کیا جائے گا کہ وہ اپنے عقائد و نظریات کو اہل سنت والجماعت کی مسلمہ اصول سے ثابت کرے مثلا اگر کوئی شخص حنفی ہو تو اسے کہا جائے گا کہ اپنے اس نظریے کو فقہ حنفی کی ظاہر روایت و مفتابی قول سے ثابت کرے حضرت جی تد ابن قیم اور شیخ الاسلام ابن تیمیہ عبارات پیش کے دا اس پوری چدے تاور تو وہابی بھی ستا مشران ورته وهبي وي ستا د دې حمدالله جان ډګه عبارت درته پیش کولای شم چې نن راغلی د دیوبندیانو عبارتو ته د غل کېدو نسبت او د کوپر نسبت کې او شیخ الاسلام ابن تیمیه ابن قیم اخلي بل خبره دا ده چې ما دا وی چې حنفي سړی به د فقه حنفي نه پیش کوي که فقه حنفي نه کم از کم د تایید د پاره زه د علماي دیوبند نه پیش کوم تاسو به ویل تاسو به ویل چې مونږ دیوبندیانو زویم نن دیوبندیانو مولیانو د خپل نه تیخته وکړه کله ابن کثیر پیش کئ کله ابن کثیر کله کتاب روح کله مجموع الفتاوا د یو دیوبندی عالم نه دی صحیح حواله نه د پیش کړی حضرت جی ها یو سو حواله وی خدای جواب د لمادر کړی دی اوس ګوره جی زما د طرف نه د دې سره کړل ګوره جی دا زما سره فتاوا دار العلوم دیوبند 292 صفحه کې وی فإن عدم الاسماء يستلزم عدم السماء وهو قول محقق الحنفية دا قول د محققين حنفية و ده چه سما نشته ده دارنگی دا زما سره کتاب ده تالیفات رشیدیا پدی که ده دالی کی ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه کا طریقه یه ہے کہ آیت قطعی کو اپنی حالت میں رکھ کر اور معنی حقیقی پر عمل کر کے یہ اصول موضوع ہے بیا پدی که لکی چه حدیثو کی چه ده اغبا مناسب تعویل کې عبارت وګد دې زه خپل مقصد اخلم
دا ترینه ثابت شو. اوس ګوره جی، دا زما سره کفایت المفتی 201 صفحه ده. دې کې ګوره جی، وای سماع الموتا لیکن علماء حنفیه کې نزدیک ثابت نه دی. د حنفی علماء په نس باندې سما ثابت نه ده. زه حنفی عالم یم، زه حنفی عالم یم. دارنګې دا زما سره فتاوا محمودیه ده، په دې کې دی لیکي وای حضرت عائشه صدیقه رضی الله عنها کا مسلک کوکب الدری راکې، کوکب الدری کا مسلک بھی یہی ہے اور اس کو امام اعظم نے اختیار فرمایا ہے. دادا امام سے مسلک دے زکٹر حنفی حمد اللہ پا فضل و کرم سرا. دا زما سر کوکب الدری دا پدی کی دے لکی وے واستدل المنکرون ومنهم عائشہ وابن عباس ومنهم الامام. دا دین امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دے دا دغی آیت نی دلیل نی ولی دا چین نکا لا تسم الموتا. توی ستا پا یو آیت کی دانشتا چی مڑی ناوری دے وی مفتی رشید احمد گنگوہی سے وی چی امام سے تی دلیل نی ولی، ابن عباس تی دلیل نی ولی، دارنگی بی بی عائشہ تی دلیل نی ولی. او ستا غا پتور باندے ولگا و چی دا محرفین دی چی محرف شو ستا پا نیز باندے. ابن عباس رضی اللہ عنہ بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نعوذ باللہ محرف دا، نعوذ باللہ محرف دا. او دا می در تثابت کرد چی دا احناپو مسلک دا دے دا مرک دا زما سر مراقی الفلاح دام فقه حنفی وی مبناه علا ان المیت لا يسمع عندهم. دا احنابو پا نیز بانده دا مڑی ناوری وی بنا دا دی بارت پا دی بانده چی مڑی ناوری. صحیح شو جی. اس ما تا تا دولس احادیث پیش کریو او اتلس آیتون میں پیش کریو که تا تا نخ کاری خو ما دا علماء دیوبن ندا ثابت کرل چی آغی وی چی دا دی آیتون نا معلومی گی چی مڑی ناوری. دا امام سے پا مسلک کی دا خبر راغل چی آغا دلیل دا دا آیتون نیولیو چی مڑی ناوری که تای نمانی سل باری ممانا کم سڑے چی زدی و اینادی خودی دی کس پک سو آیتون ورطا پیش کا سری آغای بیام نمانی. خجی تیستم نمبر دلیل زما سر سور فاطر آیت نمبر 9 والله الذي ارسل الرياح وتسير سحابا فسقناه الى بلد ميت فاحيينا به الارض بعد موتها كذلك النشور. لکه څنګه چې په باران باندې مونږ دا سیزونه راو تازه کوو، دغه سې د قیامت په ورځ به مونږ تاسو را ژوندي کوو. دا زما د صغرا د پاره دلیل شو. سلی رشتم نمبر دلیل سوره نمل آیت نمبر 67 او 68 کې الله تعالی فرمایي د خلکو قول نقل کوي د منکرینو د معاد اغي و اذا كنا ترابا انا لمخرجون. راك تفسير عثماني جل نمبر 2 835. خير دي اس مساله نشته خبر برابر 835 اس مساله نشته 835 کی دالک یعنی قیامت کب آئے گی جس کے بعد مردہ دوبارہ زندہ کی جائے. دا قیامت پر رزبہ جوندی کی گی او تاسو دا عذاب قبر پا مسئلے کیم کہ زمان سر مخامخ شدہ ورتزا ثابت کم انشاءاللہ چی مڑو تا جوندی وائے، مڑو تا جوندی وائے. اول دوی چی ما کلویلی چی میت نامہ نزائل کی گی ستا پنیز نزائل کی گی کزائل کی گی سو سو زل دی پا عذاب قبر مناظرہ کی دی ہم دا سے چل کڑے دے. بیا پچیستم نمبر آیت زما سر دے سورہ دخان کی اللہ تعالیٰ فرمائی ان یوم الفصل میقاتهم اجمعین. بیان القرآن 379 صفحہ جل نمبر 2 کی لکھی قیامت کے دن ان سب کے دوبارہ زندہ ہونے کا ہے. قیامت رز دا دا دیو دا دوبارہ زندگی دا دوبارہ جوندہ دا زما دلائل دی دا صغرا دا پارا دا کبرا دا پارا ہم ما دیر دلائل پیش کرل. دولس آیت دولس احادیث او 25 آیتونه د قران نغه ما تا ته پیش کړل او د فقه حنفینا داغي د علماء دیوبند په عبارات سره ما دا ثابت کړل. یو دوه حوالی می د فقه حنفینا هم در کړل چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د سماع موتا قائل نه دی او د دینه می پیش کړل د دې قواعد نه د دینه می پیش کړل چې حنفی عالم با د فقه حنفینا خپل عبارات او خپل عقیده پیش کړي. اوس لږ مخکې ځم. حضرت جی تا چې څومره دلایل پیش کړل ما تا ته ویلی خبر متواتری ثابت کرا ته د خبر متواتر تعریف بو کی دا شر العقائد دی الخبر الواحد لا يفيد الا الظن ولا عبره بالظن في باب الاعتقاديات. دویم دا زما سر استاد دی مشر دا کتاب دی گلدسته توحید سرفراز صفدر سے
خلاصہ کلام یہ ہے کہ اس بات عقیدہ کے لیے قطعی دلیل کی ضرورت ہوتی ہے، یعنی قرآن کریم و حدیث متواترہ پخلے مند الفاظ حدیث متواتر وے خو یو حدیث متواتر نہ دے پیش کرے زیدر توسویم اولنے چی خب قنیال والا دے پیش کو، یو دے ابو ہریرہ نہ پیش کو، یو دے حضرت انس نہ پیش کو، اور نخبۃ الفکر بدی ویلے کہ زیات و نزیات شی پدی بانے بد عزیز اطلاق شی، زیات و نزیات با پدی بانے دا عزیز، او عزیز دا خبر واحد قسم دے، عزیز دا خبر واحد قسم دے. دارنگی دا زمان سر استاد دی مشر دا آنکو کی ٹنڈک دیتا لگو گورا سب چلو خبر اصل لگے 30 سیکنڈ پاتے چھ بہ ماتھ ہوئے